is happy. Nanda Ami or the Abu. Nanda Ami or the Abu. Dawada Salgirada. Chi. 20 سال د دوی پوره شو د خیره سره ان شاء الله نور زندگی به د دوی هم په خیر او خیریت سره تیریږي او په مینا په خوشحالو کې به ان شاء الله تیریږي زه په دې کې بسم الله او کوي کټی کوي سپورټرانو ګوره سونه دي یعنی شا سونه سپورټران دي Happy birthday to you! Dawada, happy birthday to you! To you! Daud Chahat!